مثبت ژوند. قدرمن اوریدونکو ستړیم شي د مثبت ژوند یوې بلې خپرونې ته مو هرکلی کوم. له یو کاله په کمه موده کې د میلیونونو افغانیو په ارزښت د کاروبار پیل. د پیسو یوازې لومړي میلیون ته لاسرسی ستونزمن دی. دا داسې یوه مشهوره جمله ده چې تقریبا د نړۍ ټول شتمن ورسره همغږي دي. دوی په دې اند دي چې د پیسو یوازې لومړی میلیون ترلاسه کول ستونزمن دي. که دا یو میلیون افغانۍ ترلاسه شي نو د دویم میلیون افغانۍ بلکه په عامه اصطلاح د اوبو د څښاک هغومره اسانه وي. د دغه بریالیتوب لامل دا دی چې میلیونر کس خپلې پخوانۍ د ماتې تجربې له خپل ذهن او فکر څخه لرې او پر ځای هغه څه ځای پر ځای کوي چې خپلې موخې ته یې رسولی. د بیلګې په ډول تاسو د باسکټبال توپ په لاس کې لرئ او د باسکټبال د جالۍ په لور یې شوټ کوئ. خای لومړی 50 شوټونه مو له ماتې سره مخ شي او موخې ته ونه رسیږئ، خو یو 50م شوټ مو د توپ په جالۍ کې دننه شي او موخې ته مو رسوي. نو آیا تاسو ته به هغه 50 نابریالي شوټونه اړین بریښي که یو بریالی؟ هو، تاسو سم فکر کړئ. ستاسو ذهن بریا له ځانه سره ثبتوي او هغه څه چې د بریالیتوب سبب مو وګرځېد له ځانه سره ساتي. دا چې د ډیر تمرین د غوره والي پایلې همدا شان دي، نو لامل یې همدا کړنه ده چې ترسره کوئ. تاسو د ډیرو شوټونو په ترسره کولو سره د دې کوښښ کوئ څو د بریالیتوب بیلګه مو راپیدا کړئ او تل له هغې څخه په ګټې اخیستنې خپلې موخې ترلاسه کړئ. دا چې نن په ښه توګه خپل د بوټ تارونه تړئ، ښه بایسکل ځغلونه ترسره کوئ، د ځان لپاره د جامو ښکلي رنګونه ټاکئ، قانوني او په زړه پورې ډریوري او نور داسې کارونه ترسره کوئ چې ستاسو مثبت ټکي په ډاګه کوي، د هغه څه پایله ده چې په اړه مو یې له وړاندې د هغه بیلګه په خپل ذهن کې ثبت کړې ده. اوس پوښتنه دا ده چې څه ډول د یو میلیون افغانیو په ارزښت یو کاروبار د پیل بیلګه په خپل ذهن کې ثبت کړو. د دغه کار د ترسره کولو په موخه تاسو درې ټاکنې په خپل واک کې لرئ. لومړی ازموینه چې تر ټولو اوږده پروسه ده. دویم پوهه، د دې ټاکنې لومړۍ پروسه چې تر ټولو اوږده پروسه ده ډیره لنډه وي، خو دې نظر تر کچې د اجرا وړ ده. د بزنس پلان نوشته کول یې تر ټولو غوره بیلګه ده، خو پوښتنه دا ده چې آیا بزنس پلان به په دغه رښتینه نړۍ کې د اجرا وړ وي که نه. دریم تجربه، دا د یو میلیون افغانیو په ارزښت کاروبار د ترسره کولو په موخه تر ټولو لنډه او اسانه لاره ده. د دې لپاره چې پوه شئ آیا د اور سکروټې ګرمې دي، نه باید لاس پرې کیږدئ. په دې برخه کې د هغو خلکو له تجربو او پوهې څخه ګټه پورته کړئ چې له وړاندې یې ترسره کړي. ټوني هیسي چې کار پنځونکی دی وایي هغه کسان چې کار پنځونکي دي هر یوې شاوخوا 8-12 ځله په خپلو هڅو کې پاتې راځي. له دې ډلې د ټولو هغو چې خپلو موخو ته رسي له بیا ځلې له لاس په کار کېدو سره یې لیونۍ مینه د بریا سبب ګرځي. په دې خپرونه کې د میلیون په ارزښت کاروبار د پایل 50 هغو مرحلو په اړه معلومات ترلاسه کوئ چې د کار پنځونکو له لوري په وار وار ترې کار اخیستل شوی او له بریا ډکې پایلې یې درلودلې. لومړی داسې بازار ومومئ چې د پرمختګ په حال کې وي. د میلیون په ارزښت د کاروبار د پایل په موخه یوه تر ټولو اسانه لاره داسې بازار موندل دي چې د پرمختګ په حال کې وي. دا ډول بازارونه د خپل پرمختګ تر څنګ ستاسو ګټه وټه هم څو برابره کوي. که تاسو په یو پخواني بازار کې خپل کاروبار پر مخ بوزئ، نو په سختۍ سره د ګټې ترلاسه کولو تر څنګ ښایي د ورشکستګۍ او له ماتې سره د مخ کېدو چانس مو څو برابره شي. نوي په لار اچول شوي بازارونه هغه ځایونه دي چې عرضه پکې کمه خو تقاضا بیا ورته څو برابره ده. نو په دا ډول ځایونو کې کاروبار پیلول د غوره تجارت په موخه تر ټولو غوره لاره ګڼل کیږي. یوه لارښوونه په وروستۍ لسیزه کې د نړۍ شتمنو خلکو تر ډیره د آی ټی په برخه کې پانګونه وکړه چې شتمنۍ یې څو برابره شوې. دویم، په نقد ډول مو معاملې ترسره کړئ. د چک، کتابچې او نورو پخوانیو دفتري کړنو نیټه پای ته رسیدلې. په اوسني وخت کې په نقدو پیرل او په پورې ورکړه ډیر بې ګټې کار دی. دا هغه کړنه ده چې ډیری پانګوال د ورشکستګۍ او ماتې کندې ته اچوي. که تاسو د یو کاروبار پیل ته مخه کوئ، نه باید دې ته په تمه شئ چې څه مهال او په څه ډول داسې ورځ راشي څو زه مې په خپل تجارت کې ګټه ترلاسه کړم، بلکې له وړاندې باید د خطرونو په پام کې نیولو سره د ګټې وخت او کچه هم وټاکئ. په دې برخه کې هغه څه چې په اړه یې فکر کوئ غوره ده، څو له ځانه سره نوټ کړئ. که څه هم په راتلونکي کې غلط ثابت شي، دا کار مو په اوسني حالت کې ستاسو د کار په برخه کې د یو غوره پروګرام په درلودلو دلالت کوي.
کتی وطن وکړی او په لومړیو کې مو یې په اړه فکر کړی وي او لیکلي مو وي، نو درد به یې هغومره نه وي لکه څنګه مو چې نه وای لیکلي. دریم، د تولیداتو کمیت او کیفیت مو باید ښه وي. آیا پوهیږئ 80% هغه شرکتونه چې په تاوان کې روان وي د بازار تر ټولو عادي محصولات تولیدوي؟ دا شرکتونه یوازې په دې فکر کې دي څو تر ټولو ډیر تولید ولري، خو د نرخ په اړه یې هیڅ ډول فکر نه کوي. که غواړئ د نورو اقتصادي سیالانو په پرتله مو ژر پرمختګ وکړئ او ډیره ګټه ترلاسه کړئ، نو داسې شی بازار ته وړاندې کړئ چې د پیرودونکي د حیرانتیا لامل شي. اوس پوښتنه دا ده چې څه ډول پوه شئ تولیدات مو غوره دي یا مو پیرودونکو ته تر ټولو ډیر د ارزښت وړ دي؟ ځواب یې ډیر اسانه دی. تاسو مو په دې اړه له خپلو پیرودونکو څخه پوښتنه وکړئ. په شرکت یا کمپنۍ کې لاس تر زنې مه کینئ. څو په ساعتونو د دې په اړه فکر وکړئ چې څه ډول محصول تولید کړم څو د پیرودونکو د خوښې وړ وګرځي. بازار ته لاړ شئ، څو پیرودونکي مو د دغې پوښتنې ځواب درکړي. په دې برخه کې د هغوی نظر واخلئ او هغه څه تولید کړئ چې دوی ورته اړتیا لري، نه هغه څه چې دوی ورته اړتیا نه لري خو تاسو یې تولید ته لیوال یاست. څلورم، تر ټولو غوره کسان استخدام کړئ. د توکي د ټاکنې، تولید او کار له پایله وروسته باید د کار کیفیت ته خپل پام ډیر کړئ. د دغې کړنې د ترسره کولو لپاره غوره ده څو کار اهلي کار ته وسپاری او په دې سره به مو پر ځان فشار کم کړی وي او د اړینو کارونو په اړه فکر کولو ته به مو وخت پیدا کړی وي. که څه هم د 1,000,000 افغانیو په ارزښت د کاروبار پیل اسانه نه دی، خو د دغه کار د ترسره کولو لپاره یوازې تاسو نه شئ لاس په کار کیدی، بلکې نورو کسانو ته هم اړتیا ده څو دغې موخې ته په رسېدو کې درسره مرسته وکړي. د دغې کړنې د سرته رسولو لپاره تاسو دوه ټاکنې په خپل واک کې لرئ. لومړی، بې تجربه او د لږې وړتیا کس استخدام په لږې تنخوا. دویم، د یو هوښیار، ځیراک او په کارپوه استخدام په لوړه تنخوا. آیا پوهیږئ شتمن کسان له داسې وضعیت سره د مخ کېدو پر مهال کومه ټاکنه کوي؟ هغوی تل دویمه شمېره ځانګړتیا لرونکي کسان له ځانه سره د کار په موخه ټاکي. پوهیږئ ولې؟ ځکه د میلیونونو افغانیو په ارزښت پانګوال لومړۍ درجه مدیران استخداموي او لومړۍ درجه مدیران بیا لومړۍ درجه کارکوونکي استخداموي چې لومړۍ درجه کارکوونکي شرکت د پرمختګ او بریا پر لور بیایي چې په پایله کې یې د میلیونونو افغانیو ګټې څښتن کوي. خو که پانګوال او کارپنځونکي دویمه درجه مدیران د خپلو کارونو د پرمخ وړلو په موخه استخدام کړي، نو هغوی به درېمه درجه کارکوونکي له ځانه سره د کار لپاره استخداموي. دا کار ځکه ترسره کوي چې له دوی څخه د سیالۍ کولو ویره لري. درېمه درجه کارکوونکي نه یوازې دا چې د لومړۍ درجې کارکوونکو په شان کار نشي کولی، بلکې شرکت او پانګه له خطر سره مخ کوي. په داسې حال کې د پانګوال یا کار پنځونکی د دې تمه نه لري چې شرکت یې د پرمختګ وکړي او د ډېرې پانګې خاوند شي. سټیو جابز وایي، زموږ د بریا راز دا دی چې ډېرې استثنایي لارې مو د تر ټولو غوره کارکوونکي د استخدام په موخه طی کړي دي. او پنځم، د راکړې ورکړې اړوند ټول حسابونه مو په وخت تصفیه کړئ. اوس چې تر ټولو غوره، ځیرک او هوښیار کارکوونکي لرئ، ستاسو دنده پر وخت د حسابونو تصفیه ده. له دې وروسته تاسو باید لګښتونه راټول او ورڅخه ګټه واخلئ. د ورځنیو، اونیزو، میاشتنیو او کلنیو پیرودونکو لیست، د هغوی د پیرودنې کچه، د هر پیرودونکي د پیر ځلونه، د ورځني، اونیز، میاشتني، کلني پیر د اعلاناتو او نورو لګښتونو له کچو سره په پرتله کول هغه څه دي چې محاسبې ته یې شدیده اړتیا ده او د هر څه ترمنځ باید له نسبته کار واخلئ. تاسو باید خپل هغه محصولات په نښه کړئ چې تر ټولو ډیره ګټه ترې ترلاسه کوئ. د شرکت تر ټولو اغیزمن پلورونکي مو په نښه کړئ او په هغو ټکو ډیر فوکس وکړئ چې تاسو ته د ډیرې ګټې لارې پرانیزي. تاسو نه باید په خپله لاس په کار شئ. تاسو هغه ځایونه په ګوته کړئ چې ګټه ترې ترلاسه کوي او هلته داسې کسان استخدام کړئ چې د پرله پسې ګټې کولو وړتیا ولري. ښایي پورته ذکر شوي مطالب په لومړیو کې ګټور تمام نه شي، خو اندېښنه مه کوئ. څه چې ډیر اړین دي هغه دا دي چې د کاروبار په مسیر کې مو یو ښه پروګرام لرئ. دا چې تاسو پر دې پوه نه شئ چې چیرې روان یاست، بیا نو دا مهمه نه ده چې له کومې لارې لاړ شئ. دا چاره د هغې کښتۍ په معنا ده چې مسیر یې نه دی څرګند. دغې کښتۍ ته په موافق لوري شمال هیڅ ګټه نه رسوي. تل په یاد لرئ، خپلې موخې، خوبونه او خیالونه مو تر هغه وڅارئ چې تر څو مو په رښتیا نه وي بدلې کړي. قدرمن اوریدونکو، نننۍ مثبت ژوند خپرونه مو همدومره وه. تر بیا او بلې خپرونې مو پاک څښتن مل. د خدای پامان.